په افغانستان کې د روانې جګړې په تړاو او ځانمرګو بریدونو په تړاو د دیني عالمانو د فتوا له صادرېدو څو دقیقې وروسته خپله دیني عالمان د ځانمرګي برید قربانیان شول. ځانمرګي بریدګر شاوخوا 12:30 بجې د څلورمې حوزې اړوند د لویې جرګې خیمې په دروازه کې پر دیني عالمانو هغه وخت خپل چاودیدونکي توکي وچول چې څه د پاسه 2000 دیني عالمانو د لویې جرګې خیمه کې روانه جګړه پر افغانانو تپل شوې یاده کړه او دغه جګړه یې لا دیني او شرعي اړخه ناروا او مرګوره وبلله. په همدغه ځای کې نن د افغانستان دیني عالمانو چې د هیواد له سر سر څخه راټول شوي ول او دلته یې د انتحاري او ځانمرګو بریدونو په تړاو فتوا صادروله چې همدغه ځای ته ځانمرګی بریدګر راځي د دیني عالمانو په جامه کې خپل ځان ته چاودنه ورکوي. انفجار زیات قوي بود وختي کې انفجار شو. حتی در ما که پیش مکتب بودیم زمین لرزه کرد، خود ما هم در زمین خو کردیم و ما که رفتیم چی مرده از شهیدای زیاد بود. خبر شده ما دو تا پلیس است، پیرادار است، یکی شهید شده او را میشناختیم، بسیار سیرین بچه بود، عاجز بچه بود از انسان مثلا پیرادارهای دروازه. د کابل امنیه قمندانی وایي چاودنه د پلیس ځانمرګي بریدګر لخوا هغه مهال رامنځته شوه چې دیني عالمان د لویې جرګې له خیمې څخه د راوتلو په حال کې وو. د دوی په وینا د ځانمرګي برید له امله د یو پولیس په ګډون 9 تنه دیني عالمان وژل شوي او 9 تنه نور ټاپیان شوي دي، خو د عامې روغتیا وزارت بیا د ټاپیانو شمېره 13 تنه یادوي. عام خاریان وایي چې د یادې غونډې لپاره کلک امنیتي تدابیر نیول شوي او ټولې لارې د خلکو په مخ تړل شوي وې، خو بیا هم ځانمرګی بریدګر وتوانېد چې تدابیرو سره سره سیمې ته ننوځي او د دې لویې غونډې ګډونوال هدف وګرځوي. دغلته یو وحشت خپور سو، چا یو خوا او بلې خوا منډې والې. زم راغلم بس نور حالات بیا خو نور ټول خلکو ولیدل چې څه حالات امنیت بود، کسی نبود، راه بسته بود، ما خوننکي پایین بودیم دیگه، کس ما را هم نمیشنمیزی، ما در سر پایین برفتیم، ما نمیدیم در فرقا نمیشتیم گوریم، امنیت هست دیگه اینجا سمات نداریم. د امنیت قمندانۍ او کورنیو چارو وزارت مسؤولان د پیښې په اړه د نورو جزئیاتو د ورکولو لپاره خبرو کولو ته حاضر نه شول. د یادې پیښې مسؤلیت کومې ډلې په غاړه نه دی اخیستی، خو وسله والو طالبانو بیا په پیښه کې لاس لرل رد کړی.